أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون درشتم پارے سورة ياسين یو درشم آیت مبارکنا نوے در شروع کی مخی کم واقع دا خار والا و تاسو آوری دا آغی که دا یو خبرہ تاسو تا ویلی شو چی سبا درس کے با بیانو چی دا خار کم خار و کم تا چی اللہ تعالی دا پیغمبران علیہ السلام را لے گلیو او دا را لے گلی شوی سو کو پیغمبرانو او کنا دا چرتا دا پیغمبر دا اللہ تعالی استازی را گلیو نو دے حوالے سرا عام مفسرین دا یو تحقیق پیش کرے جدا دا عیسیٰ علیہ السلام نمائندگانو درے کسان ہوا ہوئی را لے گلیو دعوت لپارا تبلیغ لپارا جدے قوم تا دا اللہ دا دین بیانو کی او دا قوم پا انتاکیہ خار کی آبادو وی دی و نمن لا نو داغین پس تا عذاب دا اللہ تعالی پٹول کلی علاقہ بانے راغے دا واقعہ چکما دغی انتاکی خار والا پسی مفسرین و عام ذکر کرے داو دا استازی دا اللہ دا پیغمبرانو پزے دا عیسیٰ علیہ السلام امتیان گنری نو دیکھ آگی یو روایت بطور تائید او دلیل پیش کئی چاغاز مخشری ذکر کرے خپل تفسیر کے او مرفوعان راوڑے دے حاصل لاغ روایت دے چدری دا سخ بندگان دا اللہ اشتا چاغی لمحہ برم کفر ندے کرے دا اللہ دا نبی دعوت چسنگ ور رسیدلے فوراً ایمان راوڑے یو پاغی کی یوشع علیہ السلام ہو چی دا موسیٰ علیہ السلام دعوت سنگا ورور سید نوی فورا نیو منو لمحہ برم پاغی کس شک تعمل رسلو علیہ نو کرے او دویم دغا صاحب یاسین چی کم پا دی واقع کتاسو آوری دا چی دا ہم دا عیسیٰ علیہ السلام پا پیغمبری نبوت تسلیم اولو کی لمحہ بر شک نو کرے او دریم پکی بیا علی رضی اللہ عنہ خی چید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعوتی فوراً قبول کرو دا روایت کم چی بیانی گی عام طور ابن کثیر رحمہ اللہ دلتا پدغی واقعہ بانی رد کئی وی دا خطا دا او دا خطای دلائل پیش کئی یو دلیل دا پیش کی چی دلتا اللہ عز و جل دا دی بندگانو دا لیگلو نسبت زان تا کرے دا عیسیٰ علیہ السلام تے ندے کرے تسو گوری سور لسم آیت علتا اللہ فرمائی لی اذ ارسلنا الیہ مثنین کلا چی ولی گل منگا دویتا دوا پیغمبران فکذبو ہمانو دی دوارو تکزیق دید خلق و آغید وارو تا تکذیبو کو نسبت دا دروغ جنتیاو کو نگور آرسلنا کہ اللہ تعالی نسبت دلے گلو خپل زان تکڑے چی مالی گلو بیروس تو سوی فعززنا بی ثالثین دا دغیدو تایید منگو کو مضبوط والے مراوستا پدریم ندادریم امور سر چا مرگرے کہ اللہ تعالی او بے گوری دی دعوت تا دعوت کی دی قوم تسوی انا الیکم مرسلون بے شک مونگا خاص توستا لگلے شویو نو گور دام دلالت کئی پدی چی دا دا اللہ طرفا پیغمبران رسول کرام را گلیو بل دلیلی دا پیش کرے چی گور دی قوم کم انکار او تکذیب کرے دی نو پاغی کیا آگا اعتراض کرے چی آگا پٹولی پیغمبرانو بانی یو شان شوی
اغسر قالوا ويلو دوی ما انتم الا بشر مثلنا نیتا سو مگر بشر یا زمنگا غنتی نو کچری دا عیسی علیہ السلام امتیان پیروکاران راغلے وے نو آغی بانے خوبے دا بشریت دا اعتراض کولو سو ضرورت نو زکا آغی خدا تسلیم اولا چی دا عیسی علیہ السلام تابیداری کون کیا خوبا انسانانی نو دا خوچے اعتراض دا بشریت کون رسول سرے بشریت منافی گنو او پٹولو پیغمبرانو دا اعتراض سوے چی تو خوب بشری نوزان تا رسول سنگوے نو دام دلالت کئی پدی چی دا خلق دا اللہ دا طرفا پیغمبران راغلی دوی تا او بلی او جواب دام ذکر کرے دے چی انتاکیہ کم خاری ادیگی نو دا پا آغا سلورو خارونو کی دا چی کم رنبے والے کرو منلو دا عیسیٰ علیہ السلام تا یو انتاکیہ وا چی دی ہم دعوت دا عیسیٰ علیہ السلام قبول کرو او دلتا دی واقع کی تاسوارو دا تیشتم آیت باننی چی دغی قوم بانی اللہ تعالی بیا لخکر راون لے گلی بلکی ورپسی یو کم درشم کی اللہ عز و جل دا عذاب ذکرو کو چی صرف یو چغا پی ہوا لے شوا او پاغ چغا بانی دا ټول قوم تباش و حلاک شو نو انتاکی خار والا خود تاریخ کی دا ثابت دا عیسیٰ علیہ السلام بانی ایمان راوڑو او دا غسلور و خارون نیو خار دے جکم او پا اتفاق سر عیسیٰ علیہ السلام قبول کرے تسلیم کرے ہو یو دا غینا انتاکیو انو بل قدسو بل اسکندریو انو بل رومیو دا سلور خارون ہو بل وجدہ ہم بیان شوی دے چی صورت قصص کی کم دریسلو اختم آیت مبارکہ اوڑان دیتا سویل تیر شوی التا اکثر سلف صالحین ندارا نقل چی تورات اللہ کل دی دنیا تراولے گنو بیا استیسالی عذاب پا یو قوم نیر آغلے دا سے عذاب چی آغی سر یو قوم ثابت در تو صفحہ ہستی نا ختم شوی مکمل رک شوی او دلتا اللہ چی دی خلقو مانے کم عذاب ذکر کرے نن دا در طول قوم دا حلاکتو دا تباہ عذاب دے نو دا شواہد او دلائل دی دے خبری چی دا انتاکیہ خار کم چی عیسیٰ علیہ السلام دعوت قبل ان کے ہو آغا خار منو او دا دا عیسیٰ علیہ السلام پیروکاران دا عیان راغلی نو بلکہ دا اللہ طرفا رسولان دے قوم لراغلی ہو او دسی معلومی گی چی دا دا موسیٰ علیہ السلام کتاب تورات راتلم نمخ کی چرتا کم قوم ہو او دا کی دیشی چی آغا وقت کی بم دا دغی قوم کم خارو دا غیبا من تاکیہ نومو لکا دو کلی کلا پا یو نام بانی کی دیش خو آغا ندے چی کم پا عیسیٰ علیہ السلام ایمان روڑون کے انتاکیہ والاو او دا دا عیسیٰ علیہ السلام دا زمانی خلق نون دا آغا دا پیروکارانو دعوتو تنورا رسدلے بلکی دا اللہ پیغمبرانو تراغلیو او دا کم رجل مؤمن چی تاسو واوری دا ندایو شپنکیو گڑو بزو سرولو علاو خو گرا اللہ تعالی پا یو انسان بانی انعام احسان دا حق دا معرفتو دا تابداریو کی خلق دا سی کمزوری ہنر و حمت والتا سپک پا نظر بانی گوری چو گرا دیلا گڑی سرائی او گنی کدا حق پرستی انعام نداو ویل پا دبانی کی دا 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 اللہ تقسیم دے اللہ عز و جل چالا ہدایت ورکے اگر کی زیلی دلی قدر بکیلی دلی نزکو اللہ تعالی توفیق دا ہدایت ورکے اللہ دے مونگو توسو ہم قدردان دا حق گرزی چی اللہ عز و جل ربانی دا قرآن و سنت دا رشد و ہدایت راکو لوکی که قدردانی دے ونکلن و غریات ساتی دا دشتنم انسان محرومی دیش زکا بیادا بیاو نا اہلی سرا دا انسان نا نعمتو نا خستے کی نو اللہ دے منگو توسو طول دا حق قدردانو گرزائی علم یرو سردلتا اللہ عز و جل دم کی دا عذاب ورکی دا حاضرین دیتا نگوری کم احلکنا چی سمر دیر حلاک کری دی منگا قبل امخ کی ددوینا من القرون دا پیڑو آلونا اگر آغا قوم دا نوح علیہ السلام نا گنتی وکا قوم دا نوح علیہ السلام پا شرکیاتو دا صفحہ ہستین تلے
عاديان تبا شوي ثموديان تبا شوي دغشان بيد ورپسی راغلی اقوام قوم د لوط علیہ السلام قوم د شعیب علیہ السلام نور اقوام ډیر اقوام الله تعالی د دې امت نه مخکی تبا کړی هلاک کړی انهم چې بشک دی الیهم دیتا لا یرجعون را واپس کیږي دی آیت نه دا معلومه شوا چې کوم چا باندې د الله طرفا فیصله د وفات یا د عذاب راغلی ناری بیا دنیا والو ته واپس راتل وس نه لري تو وفات نه پس انسان دنیا تا نشی راتلے دا چکم خلق کوئی چیرا روحی رازی او پو بلی کینی او سوک بیا لاوی چیرا داغا تختی خوشا تاویگی را تاویگی کم دے که چولا غسل ورکڑای شوی دا اسی دا زان نخبری دی پا دی معنی دا عوامنا دا حاصلولو کوشش کیگی نور حس دے که صداغا نشتا دے جان نشتا دا قرآن و سنت نس ثبوت نلری بلکه قران نسن چې دیږي کې معلومیږي انهم الیهم لا یرجعون چې دغه وفات شوی دی ژوندو تا کله هم نشي واپس کېره نو دغه شان الله په بل ځای فرمایلی وړاندې دی تاسو سورۃ المؤمنون کې ویلې چې کوم څوک وفات کیږي نو هغه واپس ژوندو تا واپس نشي کوله سورۃ المؤمنون دلتا آیت نمبر دے نه نوی حتی تردی پوری دا جا چکر راشی احدا هم الموتو یو تند بی تمرگ قال وید ربی رب زمائر جعون واپس کئی مالا دا سیغا دا جمعی دید پار راوڑی شوی چی بیا بیا دے ملائکو تچگی وی نو زکا داغین تعبیر پا جمع بانی شوی دے واپس کئی ما واپس کئی ما سل پارا واپس اکواری لعلی اعمل صالحا اوز گور زن کدن که انسان تا دا حقیقت سترگی کلاوی گی نو دتا پتا لگی چی رو اس ما کم سکڑی وخو خنو اوز دلتا خود صحی اعمالو مقام و مرتبه دا بل سمانی خو خلاصی نیشتا نو زکا دا چگی وی شاید چیزن نیک عملو کم فی ما پا غسکی طرف تو چکری خو دیدی ما الله عز وجل طرف نه جواب کی کلا اچر ادا سنیشی کی دے چی دے ٹیم کی دے پری خو دے شی انہا کلمتن بیشک دایا ہوئے نادا ہوا قائلوها چی دے ویون کی دے دے ہو ار انسان چی کلا دا سی سختی تا ورور سی تکلیف تا چاگی کی دا زان نا نورتا مقتی کی نو پاگا ٹیم کی دے دا چگی ہوئی چی رزا واپس شوئے او لکھت جن را تا ملاو شوئے نو ما بدانی کی کڑے وی دانی کی با میں کڑے وی خدا اسی صرف داغ زبانی جمع خرچی نور حقیقت کی کول والے دی دی بیا واپس دنیا تراتلو وس لری کنه لری و من ورائهم برزخ نو مخی ددی ته پردا دا ترکمه پوری لگی دری الی یوم یبعثون تر دو ورځ دوباره ژوند کی دو پوری اغه پوری دا پردا دا او داغه نه پس ته بیا مخ کی حساب او کتاب او قیامت شروع کیږي د دې دنیا ته واپسی بیا ختم شو او د دې مضمون تایید کوم کې نور آیاتم په قران کریم کې شته نو حاصل دا وینا د خلکو چیرې مړی نه روح راځي او هغه په بلای باندې ناشتی یاد تختیق او شت زیبان تاویږي سلوې خرزه چکر لګی دا صرف هغه سلوې خرزه پس پردو د مولیانو ته یو لار د چې جوړه کړی شوی دا نور د دې شرعي ثبوت نشته و ان کل لما جميع لدينا محضرون دې ته مبارک کې الله تعالی تخویف د اخرت ور کړی چې ګورې دا یاد وساتای ان دې کې نافیه معنا باندې دی او دا کل مبتدا دا او معنا د استثناء هم ور کوي او نشته هیڅ یو څوک مگر جميع دلتا دا جميع په معنا د مجموعون سره دی مگر ټول با لدینا مخی زمنګه ته محضرون حاضر کړی شي ار څوک چې دی داسې یو وخت پر را روان دی چې د خپل رب دربار ته به د حاضری ورکي نو که دغه رب خوشاله کړی په عقیدې توحید او ایمانیات او اعمال صالحه او خود دې مونږ ډیر زیات خوشاله شي او که دغه رب خوشاله کړی نه
دنیا کی عقیدہ د توحید خلاف د ایمان خلاف د شرک او د کفر اختیار کړي اعمال د بدعات او د فسق او فجور وی نو د الله په دربار دا پیشی د دربار ډیر د رسوای او د عذابونو سره مخ کېدو وی الله دې دغه نه وساتي و آیت لهم الارض دې نه دلائل سلور سلوی خیاته پورې پیش کړي دې لپاره چې تاسو د الله توحید باندې دې دلائل سره ځان پویا کړئ او په دې ځان پویا کړئ چې یقینا د الله مخې ته پیشي او حاضری ستاسو یقینا را روانه ده ځکه کم ذات چې په دې کارونو قادر دی نو هغه په دې قادر دی تا ځان ته مخې ته حساب او کتاب لپاره ودرولی شي و آیت لهم الارض و نشانه دې خلقو لپاره د الله په وحدانیت او په بعث بعد الموت باندې الارض المیتۃ ازمکا شعره بنجر ده احییناها چی جوندی کومنگا غیلا سرسبد و شاداب کومنگا غیلا و اخرجنا روباس مونگا منها داغین حبا دانی گورا دا غنم و وربش و دارم دا جوار و دانی چاول دارون مختلف و لوبیاگانی او قسم قسم نور سیزونا چاگی کم دانی اللہ پیدا کری زنی دا دوائی پا استعمال کی رازی او زنی دا خوراک پا استعمال کی رازی نو الله وی روبا سمونگا دا دغینا حبان دانی فمن هم پسنی داغینا یا اکولون خوری دا خلق تاسو سوچو کئی زمونگو ستاسو رب مونگو تاسو دسنگ خیستا انتظام دا اناج و دا غلو کرے مختلفا و دا الله احسان دے پا مونگو تاسو او گور از مکا شعر بنجری اللہ رحمو کی باران پی رو ورائی ازر ازر شوی تخمون آغا پی اللہ سرسبز و شاداب کی اغین پا کی اللہ دے بندگان اللہ قسم قسم نعمتون را پیدا کی انسان دغه استعمال کی پدی لویشی او پائی او بیام غرور و کبر کئی دا اللہ سرا دا اللہ بندگان عاجز مخلوق شریکان گرزئی چی دا خود پلانی کرم نوازی دا خود پلانی کرم نوازی دا او اللہ بیا ہیروی و جعلنا فیها جنات دلتا جعلنا فمانا دا خلقنا سرا او نور نعمتنا دا میو پشکل اللہ دیکھ ذکر کوئی او پیدا کری دی منگا فیها پدیز مکہ کی جنات باغنا من نخیل دا کجرنا و آنابنا و دانگرنا و فجرنا و بیولی دی منگا فیها پدیز مکہ کی من العیون دا چینونا سچینی اللہ تعالی دزمکی سطح تبر راخی جولی دی او دزمکی پا سطح بانی بیئی او سچینی اللہ تعالی دزمکی اندرون د پیپلائن پا شکل بانی منگو توسل چلولی دی چی بدی طول دنیا او زمکا کی دغ چینی منگو توسل دا سرابی و ذریعہ اللہ گرزا ولی سونا عجیبه انتظام گورا اللہ عز و جل برد آسمان نمونگو توسل دا دوریزونا باران را نازل کی او صد واوری پا شکل بانی را نازل کی میده میده دوگونو کسوکو بانی آقا اللہ دو واوری دو چمانو و گٹانو پا شکل جمع کی بیاد آغین پستا دوگونو پا آغا رگونو کی دزمکو رگونو تا آغین لگی لگی و باو ویلی کیگی ویلی کیگی سونا چی دا خلق و ضرورتی آغا پیپلائنو کی آغا چینو دا اللہ کی دی مندگانو ترسی نیو خواه د دغه باغاتو قسم قسم سرسبز و شادابگیم پی ولاړه ده بل خوا د انسانانو د پرندو د حیواناتو نورو د دې د بقا او د دې د ضروریات زندګۍ هغه تعلق هم د دغه اوبو سره دی ځکه الله فرمایلی چې دا هر یو شی الله د اوبو په ذریعه ژوندی ساتلی د اوبو نه ژوندی کړی نو دا زموږ ستاسو لپاره د الله بل نعمت دے دے کور پسی بل نعمت ذکر کئی علت خیلی اکلو دے دا پارا چو فردوی من ثمری ہی دمی و دا دا غنا وما عملت ہو او ندی جو کری دا مذکور میں وجات لائیدی ہم لا سنو دا دے خلقو سوک دا سی سینسدان نشتا چاگا تالا یو ورکوٹی دا شرشم یا دا غنم دانا جو رکی یا یو لوبیا دانا جو رکی یا دا مسورو یو دانا جو رکی او کجورا او یا مالتا او کینو یا بیسی او دا شئینا جوڑاول دا خوڑیر اللہ ری خبر آدھا نو اللہ عز و جل فرمائی چی دانی دی جوڑ کری لاسونو دا دے خلقو لاسونو دا عام کافرو بکی مورا دی آوازی ندی دا مؤمنانو لاسونو دانی شی جوڑاولی
د عام مؤمنانو سکه د پیغمبرانو لاسونو سره هم دامي وجات نشي جوړې د داد الله د کلمه کن بغیر د الله د قدرت نه بغیر د اچا د وسو د اندر د لاندې نه دا چاغه د نعمتونو تیار کړی شي نو الله وی و ما عملت هن دي جوړ کړې دغه می وجات مذکوره لا اي دي هم لا سنو د دوی افلا يشکرون ايا دي شکر نه کوي پکار د چې د دې نعمتونو شکر گزاری د الله په توحید منلو سره انسان اختیار کی الله له بندګانو یوازې کولو سره انسان اختیار کی او د دغه نعمتونو نسبت د الله نه علاوه بل چاته نه کوي او دا نعمتونه د الله د طاعت او تابعداري لپاره استعمال کی نافرمانو کې استعمال نه کی دا د دغه نعمتونو یو شکر گزاری شکر داسې او عظیم عبادت دی چې دا الله شته نعمتونه تا ته پاغي محفوظ پاتې کیږي او نور چې کوم نه لا ته تر وسه محروم نه دی میلاو دا غي د میلاوېدو تا ته موقع فراهم کیږي ځکه الله عزوجل فرمایلی لئن شکرتم لأزیدنکم که تاسو شکر کوئ نو الله وی موږ به زبر تخپل نعمتونه زیات کوم نو الله په دې سره بندگانو ته شته نعمتونه محفوظی او نور ورته پر راضیتای خو کنا شکری کې نو دشتونه په خپل الله سینځي او نور هم در باندې الله بندای او شکر دې ته نه وای صرف چې انسان وی شکر دی د ټول نه صحیح شکر دا دی چې دا الله نعمتونه دا الله نافرمانی کې استعمال نه کی لاس پی در کړی دین دی ما دا الله بندګانی طاعتونه نه کوي کوا گناهونو نافرمانو کې ما استعمالو سترګې غوونه در کړی دین دام دا الله په طاعت کې استعمال کا نافرمانو کې ما استعمالو سبحان الذي ارکل چې دلایل سر ثابت شو چې الله دا هر قسم شرکا عیوب نه پاک دی نزلت دا الله تسبیح مراوړه پاکی دا آغا ذات لا خلق الازواج دا بل دلیل هم دی چه پیدا کری دی اللہ تعالی قسمنا کلها طول مما داغن نوعینتم بتول اردو چه زرگونئی ہے زمکا تصور سمر قسم قسم بوٹی نباتات دی چه اللہ داغی پا تفصیلاتو بانی صحیح خبردار دی دا طول چا پیدا کری اللہ عز و جل پا داغی بوٹو و نباتاتو کی دا قسم قسم اثرات چا چولی نو اللہ عز و جل او بیا پا داغی بوٹو کی ازواج اللہ ذکر کرو دیکھی دی اڑختم اشارہ دا چھ پدی بوٹو کم اللہ تعالی مادہ و نر پیدا کرے پخوا زمانہ کی پدی مسئلہ سوک نہ پویدل اس سے زراعات والا دا انکشافات راخ کارکنو نو پتہو لگی دا چھ واقعی سنگا پا حیواناتو کی مذکر و مؤنثتا پرندو کشتا انسانانو کشتا چرگانو کشتا نو دسی پدی بوٹو کم مادہ و نر ستا دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ کی با صحابہ کرامو د نر کجور هغه بور راخسته او دا به د مؤنث کجور خوشی ته ورچو دې ته تعبیر ویلې کېدو په دې سره په کجورو کې بیا میوه ډېر زیاتې جوړې دي نو دا یو تدبیر هغه وخت کې خلکو ګورا د مادي او د نر هغه ملاب هغه معلوم کړو نو حاصل دا دی چې د سی په هر یو شیز کې الله تعالی جوړې جوړې پیدا کړي تر دې چې په پټو کې جوړې شتا ومن انفسهم او د دې انسانانو د نفسونو نه الله جوړي پیدا کړي ماده نر پکشتا ومن ما د هغه سره الله پیدا کړي دي جوړي جوړي لا علم چې دا خلق الا تر وسه نه پیژني هغه په بحر کې یا په بر کې یا په جنگلات کې یا چې کوم دی نو په اسمان کې او په خلا کې داسې مخلوقات دي چې د انسانانو د پیریانو علم لاغي ته نه دی ورسېدلی او پاغی کی ملا جوڑے پیدا کری قسم نے پیدا کری دی نو چھ دی کارنو بانے اللہ قادر دے نو آغا لائق دے دے چھ بندگیاں یوازی اغل خالص کرے شی مشکل کو شا بگڑی بنانے والا یوازی اغل من لیش بل سو کو سرم رخدار ہونا کر جو لیش و آیت اللہم اللیل دا بل دلیل اللہ تعالی پیش گئی چھ نخواد دے خلق و لپارا دا اللہ پو وحدانیتو دو اللہ دربار کے حاضرے بانی قیامت اس بات باندی اگر داشت پا ہم دا گو رسن چی اللہ تعالی بدغی زواتو مانی تصرفات وصل لری نو دقشان اللہ عز و جل بدی اوقاتو مانی وصل لری اللہ فرمائی نشانات دی خلق دا پارا اللہ لوش بدا نسل خورو باز راکاو گمگا منہو داغینا نهارا و رزو لکا گو را
یو ساروی دے اغینا تو سرمن را کاگی گرد دے چیلے اغینا سرمن را کاگی نو دغی تا نسل خوئے لیکنگی نسل سرمن تیو باسل نو گویا دا ورس چکم روخانی اور رنا دا منگو توسلا دا پکی اللہ را ولی دا پکی اللہ را پیدا کئی چکلتی اللہ دارا کاگی ناسا پا دا خلق طول بے پسکی فَإِذَا هُمْ پس ناسا پا دا خلق مسلمون پا تیار کیوی دا تیارم دا اللہ و نعمت تے سنگ چی دا روشنائی اور رز دا اللہ نعمت تے زکر پا دی تیاری کی انسان آرام اکڑیشی دا سکون خوب اکڑیشی دا رنگی دا اللہ عز و جل بندگی لپارا قیام اللیل تحجد دا پارا را پاسی دا غا عبادتم پا کیو کی آنور دا انسان دا سی ضروریات بھی چاگی لپر دا پوشی ضروری وی نو آغا کارونم پا دے کی پاسانی سر دے اکڑیشی وَالشَّمْسُ تَجْرِي أَوْ نُورْ گِرْزِي لِمُسْتَقَرٍ لَهَا اغا وقت مقرر پر لپارا کم چی دیل اللہ مقرر کرے دے تراغی بدا چکر وئی خلقو دا دین انکار کو چی دا نور گرزی کس کو دا زمک گرزی نو دیرو خلقو مخ کی زمانہ کیوی چی نور پزے والال دے او زمک دا غین چار چا پیر گردش کئی وہ سیدھا تسلیم کرے دا چی نا دا نور ہم پاک پل مدار کی تاویگی سنگ چی دا زمک تاویگی دا سیدھا نورم تاویگی دیکھی بیدا ہم یادو ساتھئی چی دا زمکا پدی سیارات کی اوڈیر اور کوٹ مخلوق دے نور دا دی پا نسبت مانی دیر گنہ غٹ دے او آغا نور آغا اللہ تعالی تاوی او دغا نور خلا سکے چی دا نور پا کم اسمان منگو توس تا پاس کارکی آغی کی دسی دے لکیو ورکوٹ ککوڑے اسمان پی سونا بیا غٹ دے نو دا اسمانم اللہ عز و جل راٹین کرے دے زمکی ام راٹین کرے سرد ٹول کائناتو دی اللہ قوت و طاقت تا انسان حیران چی ذالک تقدیر العزیز العلیم دادا اندازہ دا زورور پویا ذات نو دقی لوی اللہ چی کم نظام دا نور و سپوگمے و سیارات مقرر کرے دے اور دیر عجیب دے منظم دے والقمر و سپوگمے قدرنا ہو مقرر کرے دا منگتی دا پارا منازل زیند تلو راتلو حتی تردی چی اگرزی گی دا سپوگمے کل عجون القدیم پشانتی داغا سانگی دا کجوری القدیم چی زڑائی داغی پشانتا کی اگرزی لاول گورا روخی جنو ورکوٹی وی رو رو غٹیگی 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 تردی چی سوار لسم مکمل سپوگمے تی جوڑش بیا روستو بیا وڑا کیگی بیا آخیرہ کی دستی وڑا شی لکدس کجوری دسانگی پشانتا کی لشمس یم بغی لها ننور لدا خائیگی ان تدرک القمر چرا لاندی باسی سپوگمے وللیل سابق النهار او نشبا وڑاندی کی دن کی دا پورزی وکلن او دا طول فی فلک ان پاغ مدار خپل کی یسو یسبحون لامبو و خون کیلی دی آیات مبارکون دا اللہ دنور او دسپوگمی نظام او دا غیر سر تردے شوی مربوط نظام دشبی او دورزی دوارا مبو توسن معلوم شو زمانگ اللہ دیر لوی زور ور دے اکم کار دے چی اللہ نشی کول عاجز دے تی چی تا آغا دا اولیاء و پزریبانی کول سر ترسول غواری یہ دا بوتان و پذریه سر ترسول غاڑی یا دا پیغمبران و پذریه نه عزت مندو اللہ چی دا ټول نظام دا دی عالم چلی پیوازا او دا ټول کائنات پیدا کردی دی او پیوازا دا دی تربیت و پالن کئی دغا اللہ زمون مستوس و حاجات پورا کولو مانیم قادر دی باید چی بندگیانی مغل یوازی کو او دغی اللہ لاخ پل حاجات مراندی کو او ورتک دا پارا تیاری مو کو زکا دغا اللہ مونگو تو سطور خپل مخی تا دا حساب دا پارا و پیش کئی نو که تیاری دے اوکو اسنا پا عقید توحید و عمل صالح تابداری دا قرآن و سنت خو کامیاب خوشحال وی او که تیاری دے اونکو نو بیا با حلاکت و تبایی سر انسان مخی اللہ دن بدغن اوساتی سبحانک اللہم و بحمدکا اشہدو اللہ الہ الا انتا استغفرک و اتوب الیک